سوچو کہ دیگه خی انسان نشتره مختار شو په مور خطل ارامي ټول عمر بچینا کو پس پر دو خزو پس ارامي تو ګونه گندګی رو پس ګرځې ده نه راکا مو مات دي ته غه ډیر نی مات انداز راکا ها تا ته مهات سربنو نه تا مهات پرې دا نور خانه کې ټول نو ککړ کړي ټول نو بلګه دومره په سو پیخ نه چا پرې کا پر وشته وې کنه والتر باز محمد د سره بابا چې نه هرونه دي ګانو سدي د تاسې دغه تم څوک سمې دا هرونه او دا سره هغه څه یوونه راز به ته نهسته والترونه خو ګانو وې را وړي کو ما سره په ټوله کې سم مقابله نه کوله خدا را چې په ما غره نی نه دي تا دغه شوی ښا قدرت تا وره اوم کبای کی ما دې مور په سر باندې نه که چې بس مجبوری به وانه څه به مې کړل ما پرون د کامدار عمر آرامي په سالم پاکستان کې نو نه نو ښه کامدار د دې ماما و نه او کامدار اخره کې الله تعالی لیونې کوسي کو آتا روغ لیدلې و روغ لیدلې او دې ما ته روغ هم یاد کړو ښه ورته اوس ته نه یاد اچھا چې ما بڑا کې ور کړو نه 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 روغ دې داسې یاد و چې دې با دلته راته ښه می ورځ غولي کې کټ ته سم لاسته بختیار دي کړه ما سخوتان ټیم وراغه نو باز محمد وته وی باز محمد راغه وته ګورا کامدار تار وخت دلته راځي مرزا ښه هغه ته راځي او کته دی باز محمد راځه بل چا کار نه زما خور کور مې نه خور مې نه راځه خور لړاله ما او ګوره تا دا خبره انسان ولادي تم کړی را زما دشمنان وتا دا الفاظ زما کامدار یاد دي ښه او کار ملاس ته داسې دا بالغ نه نو دا ساري داله داسې کړو اباد محمد دی ګوره دا ډېر بد کړی دي خو زما له تنگ شي نو زرا شه مدل ته خور کرے او پوچھے کنه تا نه سوړم هم نه او دا ټولې خبرې دمت یاد دی خدای صحیح او دا هغه نه پس نه لري زبر اقبال دا هغه نه پس کال نه پس دی لیوانی شو ښه بس ما ته وای بچا غلا لیوانی ک دیوال ته ودرو هغه دیوال سره ودرې دا شي دا سی بیا کړه شي شي بیا چخ چخ بیا بڑا کې ور کړو پر دور دی ګار د دن نو نقصان نه کو کنه ک دی روخ پاتې شي نو د بڑے نقصان کړه ډیر نقصان یې سره یو ښه پیتری او نقصان یې ولې لال بهاز ویو نه د دروان خیلو نه خو نو پیدا کړ لال بها سوق وا ما نو لال بها سوق وا د در مکرون دغه وا د مکرون پی جانې نه وی کلی نه زکاتو خو ما که در مکرون ته کلو خان یاد آئے نسل یا خاغه نزاکت مور یاد آئے نزاکت مور در مکرون د خاون خور وا سو خاون خور یو دازه که دومره پلیتو هغه ټول پلیتو کنه گندو کنه تو دام پلیت شه راغلی و لال بخا بیا پی الزامات هم لگی دلی چه غپار سره بدنامه شی و غپار دا سردار رو دا شرافت تی و امانت تی دار غپار زمون اتا و بالای تا چتلی را غی اکور رضا والله ری سر جختو رضا والله و زیا والله اغی سر جخت کورو دا غپار دار کاندار اترو ډیر ګاندا خلک وو ادا رضا والله او زیا والله دا دې څه کېدل دا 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 کاندار دغه ساري دا کاندار وو نه ها دې پلاړه د ترېني خوځي وا ها او امين چې کوم نه امين نه یو درزا ولا پلا هغه چا وجنه و مان سره ته هم ګډ ورس کو کوم چا وجنه سیم ته نشته وا دې نه ډېر ما شومان پاتې شي ها دارک غفار مشره خزاو د ټولو نه مشره دا غینه د غامین پیدا شو او غالبا چې لا شویب چې وو
شعیب خود هغه بل دغه وکنه دا شعیب د شهیدی سره لګیدو شعیب د شهیدی ترزوی خطرزوی او سکه خو د شهیدی مور چې کوم دینه دا نیوی کلی نه راوته امینه د شهیدی